سوری غزنوی رحمت اللہ علیہ دوت رحمت اللہ علیہ زکویم چه سیب بادشاو خود کمال بادشایی کرده ده سومانات فتح کرده ده ده دنیا علاقه فتح کرده ده ده غلام ده ایاز غلام ده ایاز مشهور تاریخی خبره ده ده بوسر ده ربی نکوله ده وزیرانو نه موسر زیاد تمی نکوله ده مشیرانو نه موسر زیاد تمی نکوله ده بچو پچانته به ایاز ساته نو یاد ساته چه چا سرا دا بادشاہ می نشی دا نورو سرا خاصت پیدا کی اغیبو چه ارا دا دی اغیر وقت دی خو مون خوب آغازو ڈیوٹی کو چه دی کم ڈیوٹی کل مون فاسیلانیو دا خمرائیو دا ما پلار خواسیلو ادا پلار خمرائیو لیکن محمود غزنوی بدا انتہائی قدر کاو خیال بے والا ساتو او سو جامعی بے چک ایازا گوری چی دربار ترازی شاہی جوڑا باچے ما قیدہ دا بیت المال نمقرر تنخواہ مقرر شاہی جوڑا کی برا تو ایازا چی رازی گوری نما مجلس تا شاہی دربار تا نو تاج بدی پسری او تاج کے بدی ملغلر لگی دلی او تاج کے بدی ہیری لگی دلی او جواہرات پہ لگی دلی او یاقوت و مرجان پہ لگی دلی او جوڑا بدیم شاہی جوڑی قیمتی اعلا او نور چی شاہی کم لباسی گوری تب آغا چھے دا عدرو دا محمود غزنوی آیاس چی بکلا دربار تراتم پدا غشان کے براتو نور زیران نور پلد درشو یہ خدا ہے پاکا صلیخ غلام دے او دون عزت ورکو جدا نینے جدا کئی دنز عزت ورکو مردان لپک پل جامعی لو جوڑے اخلو دتا سرکاری جوڑا میلاو دا زمون دا سے تاج نشتا من وزیران مشیران یو لکا دتا چکم تاج پسر دے سمر قیمتی تاج او قیمتی حیرے او قیمتی جواہرات دا پی سنگا خودے دا بادشاہ دا نکڑے دے میرا با نکڑے دے رب اخوالانا حسد دیر خطرناک شے دے گوارے نبی علیہ السلام مبارک فرمائی دا چا پذلک چے بل مسلمان تا حسدی دا عرفات پا میدان کم خدای نبخی دا چا پا لگی چی مسلمان دا حسدی دا لیلت القدر اگا خاص وقت چی اللہ دا ارچا دعا پا کی قبلی دا غی وقت کی ردیس پیر دوام نا قبلی گی ولی نا قبلی گی عزت دا اللہ پلاس کے دی عزت خدای ورکی دا لخدای عزت خدای ورکو توی دا ولی نو تا پا خدای تراس کے نامال خدای ورکی عزت خدای ورکی دا حسن خدای ورکی بچی خدای ورکی علم خدای ورکی خانی خدای ورکی موٹر خدای ورکی کارخانہ خدای ورکی مستعلا ولی سولی ولی خپکے دا ولی نداتا پا خدای ترازو کو او العیاذ باللہ تا تا پا دیکھ پل سپیر اقل کے خدای بینسا پخ کری العیاذ باللہ خدای خدا سالی دا خدا مال او دا عزت مو پکار نسو مطلب چه خدای بینصاب بھی کردی دا تا تا خدای نا پوی اخکاری العیاذ باللہ چه زیز پوی ما دل دا نعمت نو پکار خدای نو پکار والا تا تا خدای نا پوی اخکاری بینصاب پر اخکاری پا خدای تیراس کے داری خطرناک شید حسد طول وزیران مشیران دا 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 غیبت کئی جلی راشو گرے غلام تا بادشاہ دیکھو قمقل سڑے دے سادہ سڑے دے غلام لے دون مرتبہ ورکا شاہی جو رے تے گورا او دے شاہی لے باس تے گورو تاج تے گورو دے ہیرو جواہرات تے گورا بادشاہ یو ظلم پدے پویشو چدا وزیران خود سر حسد کرے نو بادشاہ خپل یمین دے او خپل طول نو کران شاہی دربار کے کینون او اعلانیو کا یازم کینون ویچنن تاسو سقوارے نوائے زدر کن شابے وائے مزو خوشحالے منن چی سقوارے اقوارے زدر کن اور اقلم ناشنا شیدے یہ وزیر ویسیر زمان خود دمرا لکر روپے پاگا دے ورکا بل وزیر پاس زمان خجیرہ پلانکے لینزہ دا وڑیرہ میں وقت دا تاس پا دربار کے دادا ماتا دانتا شو بلوی زمان خو مکان پکار دی مکان ستاشو زمان باغون پکار دی انداتا باغون شو بلوی زمان زمکا پکار دستاز مکا شو بلوی سیمال ترقی پکار دستا ترقی شو تون
ټولو د دنیا مالونه او دولتونه غوښتل چې بادشاهان خوشحاله دي یو شی هر چا له ورکړي چې څوک یې غواړي ایا غلې خاموشه چاته ولاړ دی لکه ایا ده دنیا څیزونه دوی غوښتل خزانه لوټ شوه ته څه نه غواړې صاحب زه چې کوم شی وغواړم رابه کې یې د خدای قمه کړه ما خو یې لاړ وکړل هغه ته نه ګورې جلاد مې ورکړل ابل ته نه ګورې باغونه مې ورکړل مربې مې ورکړل ابل ته نه ګورې چې دومره سیزونه مې ورکړل ورته وایې رابه کې ته دروغ ده ته وایم څه وې صاحب اسې نه چې رایې نه کې تا په ما د دروغجن ګومان کې د دروغو رښتیا مې وایي چې څه غواړم راکې رانه او بالکل چې ته څه غواړې زه در کوم نو ایاز د بادشاه په سر لاس کېښود محمود غزنوي وایي زما ته په کار یې نه څوک نه دي په کار ته ما ته په کار یې لکه خو مولانا قاسم ننوتوي رحمة الله عليه وایي که ما له خدای جنت ته بوتلم او ما له رب العالمین د جنت او د دو رکعت لمونځ اختیار کړي چې دو رکعت لمونځ کې که جنت ته دي نو زه به دو رکعت لمونځ غوره کړم خو جنت به غوره نه کړم لکه دا شوی دا لمونځ خو خلک جنت نه کوي دا دوه نه چې دا ټولو لمونځونه خلک څه نه کوي خو دې لګي چې ما ته جنت پیلی وشي وایي نه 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 په جنت زه خوشحالیږم په جنت به زه ځان والما په دو رکاتو به الله والما الله به خوشحاله شي چې الله خوشحاله شو بیا جنتونه پکې څه دي دا هوښیار انسان یې نو ایاز د هغه په سر لاس کېښود وایي زما ته په کار یې دا اوس وایه نو بادشاه ټولو ته مخ ور واړو وایي تاسو هسې ده سره حسد کوئ اوم لیده تاسو مالونه خوښو مونږ د غلامان هم خوښو ما کې هم غرض نه ده ما خزانه هم برباد کړو ته شم کړه د ده مال دولت نه دی په کار صرف دې په کار یم لیکن هغې خلکو په حسد باندې نه ختمېده بیا به هم د ده غیبتونه کول او حسدونه به یې کول نو یو ځل دا او محمود ته خو پته وه محمود غزنوي ته چې ایاز د کومې قبیلې سړی دی یو ځل چې مجلس کله چوټي شو برخاست شو نو ایاز لاس خپل کور ته او بادشاه نورو وزیرانو ته د ده نه پټ اطلاع وکړه چې تاسو کېنئ تاسو هم ضروري خبره ده ایاز خو لاړ رخصت شو او مشیرانو وزیران یې ټول ایسار کړل چې لږ ساعت تېر شو نو مشیرانو وزیرانو ته وایي راځئ چې ځو چې چېرته ځو وایي ما پسې راځئ نو نېغې د ایاز په کور ور دننه کړل بادشاہ تا خو ٹیم معلوم ہوگا تو کل غلام معلوم دے پل نوکر معلوم دے وی اس محامہ ایاز تا گو رہے گیر رہے نو تا گو رہے تماشا کے ویچی دے سکے نو ایاز سے چلو کو ایاز اگا شاہی جوڑا لرکلا اے بدا لکلا فوراں تاج ایم لرکل جواہرات و ہیرے جو سم رو اے لرکلے او دا غلامے اگا زلی جامی ہے واچھو لے کم وقت کے دے غلامو کم کمیس پر تب بے گزدو کمیس ورتوګي ور واچول ځان ته او هغه سخا ټوپۍ چې د غلامۍ په وخت کې وه سخا ټوپۍ په سر کړه او هغه سخا څپلۍ چې د غلامۍ په وخت کې شلېدلې وې هغه یې واچولې او هغه سخا جامې چې ټوکرو ټوکرو والا وې او سخا څادر ټوکرو ټوکرو والا هغه یې ځان نه تو کړو اینې ته مخامخ ودرېد اینې ته او څه وایي ایاز قدر خود بیش بشنا بشناس ایا دا خپل ځان ته وګوره یې څه شی ځان ته وګوره څه شی دا کوم څیزونه چې دي او دا خلک راته پسیږي دا خو د بادشاهي عزت دی چې ما له یې راکړی دی په حقیقت کې ته دقه شی یې چې دا شیشه کې زه کوم ځان ښکاري ایاز قدر خود بشناس خپل قدر په خپله وپېژنه دقه شی یې چې دا شیشه کې درته کوم ځان ښکاري دا نور خو د بادشاه د طرف نه عارضي څیزونه دي بادشاه راکړي جناب که څوک پرې سوچ وکړو مطلب څه شو مطلب دا که نن بادشاه غوسه شو او چې تاجو غورځوه دقه په بهیې به مې په سر وي که نن بادشاه غوسه شو چې ښه لرې که دا شاهي جوړه دا به اچومه که نن بادشاه غوسه شو چې دا قیمتي سپلی وغیره دا دې لرې که وغورځوه نو دا به اچومه او کلن بادشاہ غصہ شو چې دا قیمتی صادر دا
دغان لریکا نو دا ټکړو والا بچو نو آیاز غره دک شیخا دا نور سیدونه د بادشاہ د طرف نه دی خو وخه وی خو وی بو کنی نواب اخلی نو پس به مونږ خپل مقصد لم راجو مونږ سه سیدونه یو وایا اول سدی اخر سدی او خیطه که کم دیران پروتی دا باقی حسن دا باقی جمال دا باقی عزت دا باقی جامع دا باقی بچی دا باقی دولت دا خدا خدای دا طرف ندی نو که ویقوالی نن نو ننی مغشتی شم اقصی دا غلو کدو بم پریز دا سده که نده چی او غوالی بچی بنی بیا وسکه چی او غوالی نو سپلی با دی ویخو نبیشی پخ پو کولی خپی با دی پالی جو وی پرتی بای بوتان که بوتان منشی پخ پو کولی چی او غوالی نو پتکی با دی ملی چی او غوالی نو دا خشتا جامعی با دی ملی او چی او غوالی نو پداسی بیماری با دی رنزور کی چی بیا با دی اغا خشتا محن چپل چپل توری جوڑشی اخ کل محن با دی چی پل توری جوڑه شی نو بیا سکه اخشتا وجود ده ابا دی چی پل شی چی پل اخ کل حسن ده ده ابا لار جی خلق نوی یاد جی چی ده زوانو کنا سمرخ اخشتا و سمرخ کلیف او چی ناجو لکلو تیو سو پل شی یا سنگ اخشتا زوانی ما ورشو گروز پر امن پیجنی انا که ویده سکه نوی ایال قدر خود بشناس قدر خود بشناس ایاز اخپل قدر رو پیجن شیشا که چکم کاری گوری دا غی او دا زیادتی سی دن خدا بادشاہ را طرف ندی پس کندونو که غشتی شی بیا وم دقا جامع که گردی دقا سی با منزان تو گو ایرا سم ری زتون دی کدا مال دی و کدا بچو دی و کدا دولت دی او کدا خزو دی او کدا کارخانی دی و کدا موٹر دی چارا کرده دی اللہ امانت دی دا اللہ دا طرفنا نو چی دا اللہ را طرفنا امانت شو چی غواری زما قسم پا خود پنی مشبک بیدا نوازی سار چی پاسی اس پنی اقا سلتا ہو نمان من دقا تکی بوایو چی اے فلان کیا زبا زان یاد کم زان بیاد کم تانے یادوں اے فلان کیا اے مولا قدر خود بشناس اس شینے پل زان پا خپلو پیجینا زان کے جزی پیدا کر اصل تو اس بننے ہیں